دا بحثونه ترکیې ته د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د ځانګړي استازي د 4 ورځني سفر پر مهال شوي دي. په ترکیه کې د امریکا سفارت په یوه خبرپاڼه کې لیکلي خلیلزاد له ترکي چارواکو سره هوکړه کړې چې د استانبول غونډه د افغانانو پر رهبرۍ او ملکیت او د نړیوالې ټولنې د لوړپوړو چارواکو په ملاتړ د افغانستان د سولې بهیر د پیاوړتیا او ګړندي کولو لپاره غوره لار ده. خبرپاڼه زیاتوي له افغان لوري هم غوښتل شوي چې د استانبول غونډه کې ګډون وکړي. همداراز په خبرپاڼه کې لیکل شوي د استانبول غونډه به له افغان مرکچیانو سره مرسته وکړي چې د جګړې د پای یوې سیاسي حل لارې ته د رسیدو او تلپاتې وربند لپاره خپلې هڅې چټکې کړي. زلمی خلیلزاد 4 ورځې په ترکیه کې او هلته د ترکیې د جمهور رئیس له ستر سلاکار ابراهیم کالین او د بهرنیو چارو وزارت له مرستیال سادات اونال سره کتلي دي. که څه هم د ترکیې په استانبول کې د افغانستان د سولې په اړه د کېدونکې غونډې کرنې ته نه د اعلان شوي، خو د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر ویلي دا ناسته به د اپریل میاشتې په لومړیو کې وشي. ځینو رسنیو بیا د اپریل 5مه د دې غونډې د کېدو نیټه ښودلې. ترکیه او امریکا داسې مهال د دې غونډې د اجنډا او موخو په اړه غږیږي چې د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر مولود چاوش اوغلو پرون سه شنبه د اوري په 10مه د اسیا ځل کنفرانس کې هیله وکړه چې د غونډه به د افغانستان د شخړې د حل لارې پرانیزي. په ورته وخت کې د افغانستان د ملي مصالحې عالی شورا هم د ترکیې غونډه د افغانستان د قضیې د حل په برخه کې مهمه بللې ده. د دې شورا مرستیال اسدالله ساداتي وایي د غونډه به د افغانستان د شخړې د سیاسي حل لپاره جوړه شوې اجماع نور هم پیاوړې کړي. د ترکیې د غونډې لپاره هغه ملي سیمه‌ییز او نړیوال باور چې رامنځته شوی هغه دا دی چې د افغانستان قضیه نور باید پای ته ورسیږي او یوه هوکړه وشي، خو لا تر اوسه په دې اړه معلومات نشته چې دا کار کیږي او کنه. د افغانستان حکومت په دې غونډه کې د ګډون لپاره بشپړ چمتووالی نیولی او د ملي مصالحې عالی شورا رئیس عبدالله د فرانسې 24 ټلویزیون سره په مرکه کې ویلي چې جمهور رئیس غني به هم په دې غونډه کې ګډون وکړي، خو جمهوریت ریاست په دې اړه څه نه دی ویلي. طالبان هم وایي په غونډه کې د ګډون په اړه خپلمنځي مشورې روانې دي او وروسته به په اړه دریځ روښانه شي. د راپورونو پر بنسټ د استانبول غونډه کې به یو بنسټیز بحث د افغانستان د سولې پر راتلونکو پړاوونو او ترخوایي پر یوې داسې هوکړه کار کول وي چې د شخړې سیاسي حل ته لار پرانیزي. افغان حکومت د برخه کې ان وخت مخکې ټاکنو ته چمتووالی ښودلی، خو پر یوه تضمین شوي اور باندې ټینګار کړی. هغه څه چې د سولې پروسې د ګړندي کولو او یو پایلې ته د رسیدو لپاره د جمهور رئیس غني طرحه بلل کیږي. د استانبول غونډه د ملګرو ملتونو په مشرۍ او د سیمې او نړۍ د مهمو هیوادونو او سازمانونو په ګډون ترسره کیږي.